السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره د پښتو آی ټي ټیوټوریال له طرفه نن د ویډیو کې به تاسو ته زه د ایکسپیرینس سرټیفیکیټ جوړولو طریقه تاسو ته ښیم. چې ایکسپیرینس زموږ په هر ځای کې وشي نو متعلقه ډپارټمنټ دپاره چې موږ ایکسپیرینس سرټیفیکیټ جوړوو نو هغه خپله چې دی موږ داسې ډیزاین کولی هم شو، خپله پرنټ آوټ کړو ډپارټمنټ نه چې دی نه ساین واخلو او داسې هم کولی شي یو ډپارټمنټ کې موږ هم خپل امپلایز ته ایکسپیرینس سرټیفیکیټس ورکوو نو څنګه به ورکوو. نو دا ایکسپیرینس سرټیفیکیټ دی نو د دې طریقه تاسو ته پراپر ښیم. نو راځئ چې سټارټ واخلو. نو فرسټ اف آل خو دا فایل چې کوم دی ما سره دا کورل ډرا فایل دی او دا فایل که چاته په کار وي نو دا به تاسو ته زه په ډسکرپشن کې لینک درکړم، هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. نو دې دپاره به تاسو د کورل ډرا ضرورت دی. کورل ډرا X7 چې تاسو سره کمپیوټر کې انسټال وي. نو دا تاسو زه را ډیزاین ښیم. نو دلته کې تاسو کتی شئ ستاسو چې کوم ډپارټمنټ وي دغه ډپارټمنټ نوم به دلته کې راشي او لاندې ما ولیکو ایکسپیرینس سرټیفیکیټ، دلته ډپارټمنټ لوګو تاسو چې دی نو لګولی شئ. بیا بعد د نه به چې دی نو دلته کې راشي This is certified that Mr. اختر منیر ما خپل نوم لیکلی، تاسو به نوم ولیکئ او سن ډاټر اف تاسو دلته کې لیکلی شئ. نو دلته کې زه لیکم سن اف شو، ټیک شو. او دغه شان چې دی نو د والد نوم به تاسو ولیکئ، ویلیج به تاسو ولیکئ او ډسټرکټ چې کوم ستاسو وي نو هغه به تاسو ولیکئ. هیز ورکینګ ویت اس ان ایز ټیچر. نو تاسو چې کوم پوسټ باندې دلته کار کوئ دغه متعلقه ډپارټمنټ کې به تاسو ولیکئ. فرام د کمې مودې نه تر کمې مودې پوره به تاسو ولیکئ. ډیورنګ دس his performance during this period his performance is very excellent and she he تاسو چې کومې میل فیمیل هغه چې کومې نه به تاسو دلته کې کلیک کړئ. نو تاسو زه د میل مناسبه سره دا کریکشن کوم. دلته بیا تاسو ولیکئ چې ستاسو کوم د هغوی پوسټ وي متعلقه پوسټ ډیسګنیشن به تاسو دلته کې ولیکئ. دا چونکې د ټیچر دپاره جوړ ده نو تاسو دا د ټیچر دپاره الریډي بالکل فکس ده او که چېرې تاسو ټیچر نه علاوه بل څه پوسټ باندې نو تاسو به دا جمله چې کوم متعلقه دا وي دا به تاسو خپل مایندسیټ سره دا تاسو چې دی نو چینج کړئ. متعلقه کوم پوسټ یا کوم فیلډ کې تاسو هلته کې مهارت وي نو هغه به تاسو دلته کې ولیکئ، یا په کوم فیلډ باندې تاسو هلته کې کار کوئ نو به تاسو دلته کې مینشن کولی شئ پکې نور. ټیک شو. لکه سکول کې نور سبجیکټس وي نو هغه سبجیکټ دلته کې ولیکو. ایډرس په د ډپارټمنټ ولیکئ او دلته چې ډپارټمنټ هیډ وي سی او وي آر سی وي نو هغې به تاسو ولیکئ. لکه سکول کې پرنسپل وي، ارګنایزیشن کې سی او وي یا ډایرکټر وي نو د هغه دلته به تاسو هغه ولیکئ، هغه ډیسګنیشن او د هغې نه ساین او سټیمپ تاسو واخلئ. نو دا و د ایکسپیرینس سرټیفیکیټ جوړولو پراپر طریقه. امید لرم دا به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو سره لایک کړئ، دوستانو سره شیر کړئ او که چاته دا سرټیفیکیټ په کار وي ډسکرپشن کې به تاسو زه لینک درکړم، هلته نه ډاونلوډ کولی شئ. بعد خوشحاله اوسئ. د الله په امان.